اتحاد مهربانی به انتها شکر گزارم که په دې قرب و یوار کې زموږ په چم ګاوان کې د پاکستان په خوشا کې او په دې عالم اسلامي او غیر اسلامي کې د اسلام دپاره د کوشش کوونکو کارکنانو تحریکونو او ډلو لپاره دا مهلت چې کوم مونږ ته به ورکړي دا مهلت اړینه ده. دا شهودت، دا سکون، دا کوم اطمینان چې مونږ او تاسو ته کوي د خپلو رهنمایانو او د خپلو مشرانو د هدایاتو د اورېدو لپاره دلته راجمع شوي. دا اسانتیا په قرب و جوار کې د اسلامي تحریک نورو ډلو او کارکنانو ته میسر ده. تاسو په دې ګاونډ کې افغانستان کې هم یو اسلامي تحریک د ډېر وخت نه د دې د اقامت دین لپاره د دې کوي، لیکن نن د هغې په سر اور وهي. نن هغې د دې قسمه پرسکون استعمار په دغه پاکه خپله خاوره باندې نشي. مونږ ته یو کال مخکې دا شهادت حاصل شو چې د افغانستان د مجاهدینو د جهاد د کتو لپاره د مشاهدې لپاره مونږ د افغانستان داخل ته تللو او د هغې په یو ضله کې اردون کې د هغې د یو کمپ او قرارګاه د مجاهدینو سره زمونږ یو نشستو تابوت کوهستان تابوت غالباً لغی نومو او غزین تا پپنگیش میلا فاصله کې او چه کل مون دار مجاهدین و دا اسلامی تحریک و دا اقامت دین دفارا قربانی کول و کارکنان و سرط و یوغون نکی ناسو او زمان یو مجاهد و مون تا دفتر زر احساسات وانده کول او بیا مون پا جواب کی حقیقتا دکل جذبات و انحار کاؤ تو دل کے دماغ سے آگا رونا کہ تم ال کے موجود ہو لاس کی ہو دے خبر گواہ کہ پہاڑی غرو کو تنگ درکے دا بلند و بالا او عظیم زنگل قسم محفوظ مقام کے زمان دا خبر بدوران کے زمان پسر باندے هغه بمبار زر تیاری وار په وار تېرېدي چې زمونږ نه په لږه فاصله وړاندې کې یوه شپه مخکې مونږ هلته موجود وو هلته هغې بمان وروړه او وروړه. د افغانستان د اسلامي تحریکونه نن د دې قسمه د سهولت نه محرومه دي چې هغې د یو بل سره راغونډ شي او د دین د اقامت لپاره فکر وکړي. مونږ ته دا مهلت الله پاک راکړی دی، خدای مکه که د دې مهلت نه مونږ پیداوا نه راکړه چې کوم نن د کار دپاره د اسلامي تحریک د کارکن او د اقامت دین د جستجهد د دعویدار دپاره الله پاک دا مهلت ورکړې دا سهولت ورکړې د دې نه مونږ پیداوا نه راکړه او مونږ د الله تعالی د دې مهربانۍ عملي شکریا ادا نه کړه. یعنی په میدان عمل کې مونږ د دین د اقامت لپاره خپل فرض او ذمهداري ادا نه کړه. نو نن چې کوم کار ستا په یو ګینټه وخت ورکولو باندې کېږي، نن چې کوم کار ستا په یو روپۍ خرڅ کولو باندې کېږي، نن چې کوم کار ستا په خلطو یوړو باندې کېږي، سبا به کار ستا په عمر خرڅولو باندې هم نه کېږي. سبا به کار د خولې په ځای د مینو په سیلاب خوړولو باندې هم نه کېږي، او سبا به کار ستا په ټول مال و دولت قربانولو باندې هم نه کېږي. د دې وجې نه نن مونږ د خپل لوی مهربانه خدای په دې خبره بې انتها شکر ګزار یو زمونږ ته د خپلو مشرانو سره د هغوی د هدایاتو د اورېدو په خاطر د ملاقات موقع راکړه. مونږ ته د دې صوبې د یو ګوټ نه د بل ګوټه پورې
یو سر نہ بل سر پوری دے یو مقصد دے پارا کہ چا زونا دانگ داری یو دے کہ نہ سٹو دا مہلت رہ تو دار اللہ ہم بنے دی لو احسان دے او پدی وانے منگ ہوتا تو زور لا پتاری کہ اب شکر ادا کو کہ کم شکر زبانی نہ عملی شکر او عملی شکر دارے کہ دی مہلت نہ منگ ہوتا تو پیدا ہو دا اللہ تعالی دے دین دے اقامت کر پایا بل هذا عهد فرقو هذا لول فرقو تتيسكت مسلمان تدي كلمي لا اله الا الله محمد رسول الله مونغ اعتراف واقرار وشهادت وطير او بياد الاسلامي تحيد دكار كل بحيسك باني مونغ يو عهد كري يو لول كري تدي لول دفلو طولو قصورت كلا رسك رداتو او كدا شكر خدان خواستا دا اداگر پسل چلے کہ مونگا غافل شروع نو بیا با زمونگا دا محلت کہ زمونگا وارد تیشی نو بیا با پڑیر و قربانو مونگا مقصد دلو آجی رولی بزن پلت مقصد او پلت تکلیف کے رولو آنگی مونگا حاصل ہوئی دا شاندے دا افغانستان نا علاوہ با ہندوستان کی اسلامی تحریک تے اور تحریک کو یہاں طرف تک ہے صرف پکڑی محبوب آنے دے ہندوستان دھوکا تنگ رہا صرف پدی اقرار دے اعتراف کی شروعی طور سے دے اسلام میں بے خبر مسلمان ہوں چینو میں آت اللہ عبد الرحمن ہو دے مسلمان ہوں تھی داری نینا تم رہ ارزان رہا کہ داری ہندوستان ہندوان دخل عقیدی مطابق دماشی او دکنگی لقتلون را هم گرید و پریز کئی لیکنن دا مسلمان قتل عام دا اندوستان پہارا خطہ کے تاکہ تو بے خبر ہے کہ پا آسام کی پا بنگال کی او دا شان کی پنورو دی مقبولہ کشمیر کی او پنور اندوستان پا مکو کی جس نے تو مسلمان حل دیتا خلاقی میں بے خبر میں اور اسلامی تحریف کا پارے کہتے کہ مشکلات کی کا خواہدے کہ پہ کشمیر مقبوضہ کشمیر کی جماعت اسلامی دخل کو کورونا دکانونا داری کی ازادونا آگی تباہ کرو اسی دل دخل کورونا اور دا مقبوضہ کشمیر کی آم مسلمانان دخل کورو کی ازادونا محروم کرو اور جس عمر آگی ہر کل شروع اور عمر آگی کو مختلف قسم ابتلاع اور معاشوں کی واج ہونے شروع تو داری میں ہم کافی بے خبر ہیں اور دا شان کے وفاو شاہ نور ملکوں کے کارا دا افریقی ملکوں دی ایٹیریا حفشا اور دا شان کے نور باج ملکوں اچھے دے مسلمانوں سہاری دے اور فلپین اور فاو شاہ کے فرما کے جسنگ مسلمانان اور اسلامی تحریک کا قلب حال لے اور مشرق مستا کے دہار ظالمان و حکمرانان و دلا سا دے اسلامی تحریک کا کارکنان و کی تمویلت پر شریا کم آزمائش و اطلاع پاو پانے جا کر بظاہر ہم جنس مسلمانان و حکمرانان و طرف نا راگلے لائے دائر کسی دا اخوان تا تو مفی کری تا دل آئے نبی خبر نے تدیر وجنا ما تدیر خل افتتاہی کلماتو افتدا تنور خلے تدیر شکر نا تدیر حمد و صفات نا اکرا سیاہ منگ ہوتا تلا دا سلولت فراہم کرے ہوں گے سر کرے کہ من منگ ہوتا تو پیار کے دیر منگ نفس کا افلت کر بلے ہی ہو یہ نمانا یو کارکون دا سیو ہوئی جس دا دعوت قرآن دی کولو کی بفلانی قسم ایس قسم رو خواهد میشه بس زما غفلت تی زما کوتاهی دا او زما دا ذمہ داری اگه احساس کمی ری کنی بل حس و طور زمان کمک نیشتے لہذا اپنے پاک تی مونگا دا توفیق راتی دی دی محلت و سندت کام کتا ایمانو کتا ایمانو جو دفتر والے مرکزی مشرانوں جو منگا
اسلامی تحریک قائد نیاز در محمد کے کسی راوڑے وارید سیم دے و مسلسل دورے نفس دستریوالی کو جا و دیمارے و دور پوڑے ماندے مانگا قدیم موجودہ اجلاس کے ناوش سنی پر پر مخاب آگا تکلی راوڑ کو دکتے آگا چودی رحمت الہی سے قاضی حسین احمد سے او دا شاند سنور فرقزی احمد آیان راگری دیو و سو پرواندے اب جان محمد عباسی سے شوق رسیدری یا اللہ احسان دی شوق خلال زمانگا صوبائی عمراء جناب عبدالحمید مینگر سے دلتے پر چین باندی تشکیل فرما دے و دار اثر در بلوکستان نا زمان نور و قدر من و عزت من مرزلی ہم دلتے آگئی و تشکیل فرما دے او سر دار روان یہ دخل ترک ہم او دلی اخبر طول و مرزل ترک مهم دلی راغل و راکلون کو طول و مرمانو دلی جد اخلاقا شکریہ دا کون داری ممنون ما کیاری دخبر و بیشمار و مصروفیات و باوجود دلتے زمان دا اصرا زیر پا خاطر ماندے دلتے راغل و من بداری در احمائی نا او داری اختار و حدایات نا ان شاء الله مستفيد شو والدار بنوغا كامل كله دي مقران دي زا دي ممتا تركت بطي دارت كل غرام سمانا دا يوح في باري وحكي با منك يوم يوم سليفتي کلی کلی یکا ملون دنیو سفر کرو او اس داریو محاوری یا مطل مطابق یو شکون یا شکون که اخیلو بلو اخیلو مالی راغون دور مانی نکیو و راغون دور نشو چاور تولی چی کرنی نو بیابا دیخت سار کلی ویچی خدای چی دون در دینی کی زیر پر آگون دور ستری شما خوشی دادی یو وحقو که مونگو پا دیفی کرمانتو چو خدای زیرم رو پیلی خو خلق بریو که بنی او من دا اللہ احسان دی که مون را دا فکر دی که دا چیار دیواری دیو هم پا نظر پیر رح کاری را زمون دا دی مرگرو دی اشتیاق پولا داری دی اخلاق پولا داری دی ایسار و قربانی و دی تاریخ سلمینی پولا بانده دار زید ارتوالی باوری در کمدنی پت جو رو دید دینا مخی قدیر اپا کمو زیم اکنون مونگا کمون با عرضی دیرو او من در دیر زیر کمون با دیکن دید او بار بار ستا سمخی بدا آزار را دید چه تاس مرمانی که خفا نشی لکتا سو چه مرمانی او مونگا قربانی دید تو مو قربانی تو امو مرمانی کتا سو خفا را تو خوشا لے خدا چه اتایو دیواری را که پا ناس کش پرون آوائی و که بندار کنید سن چه گنجایشی ها شانتی بدا خود تازر برخی خدا او گیده با در ایچ جانه نکوی در که تاز رو بجا وادر او خاده را نه را دی تاز رو خود کار را دی دا توم را مقام تا در سیدو سنن در خدای خدر دی کمون در ضرور تنگیزی خدی که در چهلات دما مراد دی زمان مردی صوبت اسلامی تحریک در ابتدائی حقا رحمان و مشرانونا که چا اخبر زندگی و اخبر جن تلیدار که قربان کرو نن داری خدمات من هر جیر نزو پرامد کرو نن تاجر ملوک تو رالا نن سردار علی خان نن مولانا مولانا الدین سے نن ارباب محمد سید خان سے آنن پا دے اجتماع کے لمن ہرا بیشمار گمنام موجی کہ چاہا پا دیر و نامسائر و ناسازگار و حالات کے لذی دختائی کفا پل من قربان کرو چاہا دہر قسمت تو نمتونا پسر اگستی چاہا دختل خاندان و قبلیر کا ایلا بائکار تکریف برداشت کرو چاہا ملازمتونا پر ہوگی سره دې چې هغه متبادل روزګار نو او د چا په دې ښار په بازار کې مخ پروت او ګرځولی وکړي د اسلامي تحریک په جرم کې
چې دا هغه سړی دی چې دا د فلاني مرغۍ دی او فلاني مرغۍ دی مرغۍ ورته خبره کړې د تاجک شوې انسان خو د دې قسمه مثمار ولوي مولانا محي الدین چې د نمبر دس په زومۍ کې په ډېر کې پروت دی زمونږ هغه ملګري چې نن زمونږ په دې اجتماع کې نهدي موجود هغه ملګري مومن فراموش شول مونږ د هغوی په حق کې دعا کوو چې د هغوی خدمات چې د هغوی سینه به خدای انشاءالله په آخرت کښې مو هغوی ته ورکوي خو نن په دنیا کښې هم د هغوی د خدماتو دا سلاح زمونږ استاد نشته نن دا بر غبار دې تحریف چې موندلي وي دا د هغې ګمنامو او د هغې معروفو مشرانو د کوښښونو د جزهد په نتیجه کښې لهذا من با احسان فراموشي کړو چې مونږ هغې لپاره دعا ونکړو چې هغې نن اګر چې جسماني طور پر زم په دې اجتماع کښې موجود نه دي خو انشاءالله د هغې ارواح به زم د دې اجتماع د دې لطف نه یقینا لطف اندوز کېږي الله دې هغې ته په جنت کښې اعلی مقام زه تاسو مخکې خو د دې اجتماع په باره کښې هم هدایات شو مشکلات بیان شو معذرت طرف شو خو زه تاسو خدمت کښې دا گزارش کوم چې مونږ د دې اجتماع لپاره د هر یو کار او د هرې شعبې لپاره اگر چې جدا ناظر مقرر کړي او د کوم وخت نه چې د دې اجتماع اعلان شوی دی نو وخت په وخت ناظم یې زما شبیر احمد صاحب چې دا یې خپلو ناظمینو او منتظمینو اجتماعات راوښتلي دي او د دې انتظاماتو لپاره هغې مسلسل تدابیر کړي دي او د انسان تدبیر او د خدای تقدیر دا برابرېږي هم نه او د انسان تدبیر د کوتاهو کمزورو نه خالي هم نه لهذا زه اگر چې د اسلامي تحریک د یو زمدار د دې سوبې د یو مدار په حیثیت د خپلو هغو نوجوانانو او بزرګانو کارکنانو چې چا د دې اجتماع د مختلفو ذمهوارو په سلسله کښې اوسه پورې ته خدمات کېږي او وړاندې به انشاءالله هغې کوي زه د هغې شکر ګزار یم او زه امید لرم چې د دې خدماتو سله به انشاءالله د هغې نیت مطابق الله تعالی په آخرت کښې وکړي نو زه به یو عرض بیا ستاسو خدمت کښې وکړم چې د دې اجتماع او زمونږ د دې قسمنو اجتماعاتو بلکې زه به تر دې حده پورې عرض وکړم چې زمونږ د دین د ټولو عباداتو مقصد صرف هغه وینا نه وي چې په هغه عبادت کښې شوی په معنه کښې خو سوی اجرا ته نابولو نو دا لفظ مطلوب نه دی په دې کښې یو معنا ده چې په هغې باندې باور دا شان چې ټولو عباداتو کښې یو تربیت تا ته درکېدی شي محض خطاب کول یا اورېدل محض بیان وړاندې کول یا اورېدل دا د دې اجتماع مقصود نه دی د دې اجتماع غرض غایت زمونږ د صبر امتحان زمونږ د قوت برداشت چې هغه په مونږ کښې څومره دی د دې یو امتحان دی زمونږ بعضې ملګري په بعضې موقعو باندې په معمولي معمولي خبرو کښې زمونږ او بعضې وخت کښې ډېرې ناښایسته او نازېبا غوندې خبرې هم د هغې د خولې نه پغلتی د شیطان په لمسون باندې ډوډۍ ناوخته شه دې ډوډۍ کښې مثال په طور باندې نیولي دي الو کم وو غوښه پکښې کم وه دا ډوډۍ لږه اومه ده د دې سیسه کړې ده دغه شان د دې او دسخانو دا نظام دا د غسلخانو دا نظام دا د طهارتخانو دا نظام دا د کېناستو دا نظام دا د سملاستو دا نظام دا ټول کارونه زمونږ دا هم تربیت کړي چې زمونږ څومره وس کېږي په احسن طریقه دا نظام سرته ورکړو
وداره بدماني يمن داوي زمن دي منتج منتجينو او زمن لا گویا دا عمدن پرو گذاشت او کمزوری پا دی اخبر نرم که بری خوری دا سی هر چیز نکشی هر کارکون هر منتظر دا اخبر وسع و توفیق متعدد که تو ما انتانی وسع و توفیق اگر دا کوشش کری کتا دا هر صورت محیاشی و دا مجتماع دی مثالی اجتماعی و زبا دا عرض وکم دی داری دی کوششونو که بلازمان کسوری کمی بای پکی سبا دا وسائلو کمی سبا دا انسانی تدبیر ناکامی و دا اجتماع دا دی کامیابی یوال جهازی پا انتظام باندی منحصر ندا دا دی اجتماع دا اغی مقصد سرسر چی کم منگ دا اختر و مشران و هدایات وارو و دارت احمد ہوتی یو مقصد داری چی تپا کوتاہیں سبر ہوتا تپا غنتے باندی خاموش پاتی شی خاموش ماندار نا چی تر آگے لے اصلاح دی تجھے جو لے تاہی تا متعلقا منتظم متوجہ ہونے خود تی زان پر دیو گنے او کار دا بلو گنے اور ایک ایسن لے بھی بخبر جدا لوٹا دلتے دے جائے پر دیو بلائی دیتے اور اگر دیتا دے اور جبا خلق پدھو جے کہہ دیتے جو لے اور دیتے کہ کاغت کو تی ایسن لے لے ایسن سفائے جند جامات کی تیو جنا جماعت آخری مدارت کے جلدی اجتماع دا کامیابی انحصار ستاسو و زمان دا طولو و مشترکت موشش باندی زمان دا اتاسو فی حقیقت دا صبر برداشت نکار واسدو و زمان دا اجتماع با ادا ابن تحریف کے مالی جلدی اگر مقصد کشم دے نظم مصق و تربیت آبادی شی و الا مجا و نشیف تن دو بختن دو برخاتن دو بختن ولین دا ډیری ګرام دا ټول د ماج د لارې الله دې موږ او تاسو دا زمونږ لا ټول څه چې موږ ګرام کې چې نه دا یو مونږ په خاطر کې لري په خپل خپل باندې رب وکړي امون دې په دې کې چې موږ پاتې به بازار ته خاطر کې او الله پاک زمونږ د جمع تر اخر وخت پورې په هغه مقاصد کې کار نه امين دې کوم مقاصد په اړه امين واخه دا امين مسلمان پہ خندا باندھی تم ملک باندھی نظر سے مسلمان کو جلا رہے ہندوستان کی جو مسلمانوں نے ہار کے پڑوس کو آسمان کی اور اس کے بغیر آپ کے لیے کوئی معبود نہیں ہے اور تمہیں کھلے کھلے آیات آ چکی ہیں اپنے رب کی طرف سے. میرے علی دوستو ان تمام آیات سے اور جو بھی انبیاء علیہ السلام کی آپ پکار سنیں گے تو یہی ایک پکار ہے, روحی قرآن کی پکار ہے. یہی پیغام قرآن کا کہ خدا کی بندگی کی جائے, خدا کے آگے سر جھکایا جائے, خدا کی وحدانیت کو تسلیم کیا جائے. یہ آسمان اس کا ہے, یہ زمین اس کی ہے, یہ خلق اس کی ہے, یہ رزق وہ دیتا ہے, زندگی وہ بخشتا ہے, موت وہ دیتا ہے, عزت وہ بخشتا ہے, ذلت وہ دیتا ہے. یہ تمام تر جوانی ہو, عقل ہو, فہم ہو, قوت گویائی ہو, قوت بیان ہو, قوت سماعت ہو, یہ سب اللہ کی دی ہوئی چیزیں ہیں. اس لیے آپ کو بندگی اللہ کی اختیار کرنی چاہیے. اور تیسری بجے بعد سحر گوشی اور دیا با انشاء اللہ تعالی نشست باقاعدہ نشبوں کو بجوں نے شروع کی بالا سید سے اور دین کا خیر تفریح محترم مشر حضرت مولانا غلام قاری سے درخواست ہوں کہ علی راشی اور دعا والے بنے نشست ختم.
Thank you.
تکلیف اور بیانے دا حالت نا تب جشیئے پوشتوئے خدا صرفم انشاءاللہ تعالیٰ جنہوں دا جمیر مجد توشی و واپس نشے جو دولا لکھتن مدن ختم شی خدا پاک دے ماں و تاب طول دا آخر دستور نو ساتھی زمان دا محترم مشر دا تاریخ اسلامی شو بیتر حد امیر مولانا بنا مقانی سے بوستا موخ ترازی اگی با دے مقدس اجتماع پہ اختتام کی دخل و خیرات اظہار فرمائی اور بیا با دعا کی دتا سے درخواست کو کہ اگی اور ایزو تا پورے اطمینان سرکینے اور پورے سکون سے داری دا قبول ہوا ہے دارے مقدس مجلس سے دین پہ خاطر بارے دا سرا گوشی ہے دین پہ خاطر دا تکالیف تا سو برداشت کری دی فدی ملک باندې د الله تعالی په فرشتي راغلي تاسو نه ناشي فدی چې ما کې څه دعا کیږي زمونږ د خپل وطن ته وکړو ته هغه کې پېښ کړی نو تاسو مو پرې ګرما او د خپل په دې کې نه نه وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين محترم قبائل تحريك إسلامي باكستان عظماء دلتي حاضر شو د پاکستان د ریسپی نه بهر د نور سمون منور دو او دلته د اسلامی تحریک د عالمی اسلامی تحریک زمان سمجران هم موجود دی زمان د عالمی اسلامی تحریک هغه مشرانو او ټولو خوبو د اسلامی جماعت او تحریک کارکنانو ویو حیثیت امانگا کی دلتے رابیو شروع و شبہات و اکشات و تکلیشات و چینما